السلام علیکم دوستانو، شیردل تخنیکی معلوماتی چینل تا خراغلاست. اللہ تعالیٰ دیو کی دی صحت و عافیت جامع پتن زمونگ دنن رزی ٹافک او موضوع دا څنګا کول شی بیتری دی سیریال نمبر څخه د دی ماڈل معلوم کئی چې دا نوی ماڈل دا که دا زور ماڈل دا. نو دوستانو زه غواړم په دی رابطه استاس سرا مختصر لن او مهم معلومات شریکم. نو دوستانو دا ویډیو مسکیپ کوئی تر آخیر پوری وګورئ تر څو د دی مپیدو معلومات څخه ځانونه برخمن کئی. نو دوستانو رازو ټاپک او موضوع تا. دوستانو کله چې تاسو د خپل کورونو لپاره نوی بیتری خریداری کوي او دا معلومات غواړی چې دا بیتری نوی ماډل ده که دا زول ماډل ده، دوستانو کله چې تاسو نوی بیتری د کاټن څخه خلاصه کوي نو د کپنۍ لخوا د بیتری په سر باندې دوستانو سیریز نمبر دا لګېدلی وي او دغه سیریز نمبر په انګلیسي حروفو باندې وي. نو د دغه انګلیسي حروفو په واسطه باندې تاسو د بیتری ماډل معلومولی شئ چې دا نوی ماډل ده که دا زول ماډل ده. نو دوستانو راځو د بیتری ماډل معلومولو طریقې ته. مثلا دوستانو لکه څنګه چې تاسو په سکرین باندې ویني زموږ سره یو بیتری دا چې د دې سیریز نمبر دی دوستانو بی ڈی جے ڈی بی اے. بی مساوی کیږي د دوو سره او ڈی مساوی کیږي د څلورو سره چې دا ډیټ شو دا تاریخ شو، او جی مساوی کیږي د صفر سره او ڈی مساوی کیږي د دوو سره چې دا میاشت شوه، او بی مساوی کیږي د دوو سره او اے مساوی کیږي د یو سره چې دا کال شو. نو دوستانو دا بیتری جوړه شوې ده په 2021 کې د دویمې میاشتې په څلېرویشتم تاریخ باندې. نو دوستانو په دې طریقې سره تاسو کولی شئ هر قسم بیتری که دا تیزابي بیتری وي یا وچه بیتری وي د بیتری د سیریز کوډ په واسطه باندې د بیتری د جوړېدو کال او د دې ماډل معلوم کوي، او د ماډل معلومولو څخه وروسته چې کله تاسو اطمینانی شوئ نو بیا بیتری خریداري کوئ. دوستانو دا وازم موږ د نن ورځې ټافک او موضوع دوستانو که غواړئ بر تخنیک څخه ځانونه برخمن کوي او خپل هر قسم برقي وسایل پخپله په خپلو کورنو کې ترمیم او جوړ کوي. نو دوستانو که تر اوسه پورې مو زما چینل نوی سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زما چینل سره سبسکرایب کوي، او که دا ویډیو مو خوښه شوي در سره لایک او شیر کوي د خپلو ملګرو سره تر څو خیر او پیدا ټولو ته ورسیږي. دوستانو ستاسو د توجه او لیدو څخه یو نړۍ مننه. السلام علیکم.